بسم الله الرحمن الرحیم. دا وظیفه او دا دم د هغه رونو د پاره د هغه خویندو د پاره چې کومه هغې په دې شک کې دي، په دې سوچ او وهم کې دي چې یاره په مونږ باندې چا جادو کړی دی، یا په کور کې داسې څوک دي، لور ده، خور ده، مور ده، چې هغې همیشه بیمار وي په دغه سوچ او فکر او ټینشن کې چې په مونږ باندې چا جادو کړی دی، په مونږ باندې بندش دی، د هغې د وجې نه هغه هیڅ هغه هم نشي کولی. د هغې دپاره خصوصي یو دعا ده، یو وظیفه ده او د هغې علاج دی. دا تاسو یې زده کوئ او په خپل په ځان باندې ووایئ، په خپل کور کې څوک مریض دی، بیمار دی، په هغه باندې ووایئ. صرف د 11 ورځو هغه عمل دی، د 100 ورځو د 11 ورځو عمل دی. دا د قرآن مجید هغه آیت کریمه دی، وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. دا آیت مبارک دا به تاسو ولولئ، 100 پیرې به لولئ، 100 مرتبه روزانه 11 ورځې دا عمل وکئ. وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. بسم الله به ووایئ او دا آیت چې کوم دی نو دا به 100 پیرې هغه ولولئ. او چې کم مریض وي که په خپله مریض وي په ځان باندې شوب کوه، او که بل مریض وي په هغه باندې شوب کوه. 11 ورځې چې کم دی نو دا عمل هغه به تاسو جاري وساتئ. انشاءالله تعالی چې د جادو څومره اثرات دي، د سحر څومره اثرات دي، الله تعالی به په خپل فضل و کرم سره هغه تاسو له دې بیمارونه هغه شفا درکوي. الله تعالی د ټولو مریضانو له هغه شفای کامله عاجله ورکړي. یو درخواست هغه دا دی چې کومه مریضان هغه داسې دي چې هغه د سحر مریضان دي، هغه د جادو مریضان دي، هغه د جناتو مریضان دي، نو هغه دلته راتللی شي. انشاءالله جسمانی روحانی دواړه علاجونه د هغې تسلی بخش هغه علاج به تاسو ته کیږي. الله تعالی دې د ټولو مریضانو شفای کامله عاجله مستمره نصیب کی. په سکرین چې کومه نمبر دی په هغې باندې زما سره د هر قسم بیماری د هغې د علاج د هغې د وظایفو دپاره هغه رابطه کولی شي. السلام علیکم.